لکه منز یو عبادت تے پا منگ فرض دے پا منز کے دا اللہ غلوے حکمت سدے اغین خوب اللہ خبری کہ کم حکمتون دی اللہ بخبری خو ظاہر کی دا منز دا دا اللہ تعالی دا حاکمیت او دا بندہ دا محکومیت مظہر دے یعنی دی منز سر دا خبر اخکار کی گی چی اللہ حاکم دے او دا محکوم یا سلی چی دا بادشاہ مخ کے ولاری پا دب ولاری دی چی زکل دا بادشاہ مجلس تا دی جامع پاکی کی اوزان خشتا کی صفا کی ولی بادشاہ لملاقات دا دم التا پا دب ولاری او پا باز دینونو کی بیا خلق بادشاہ تسرونم خکتا کی زمان پا اسلام کی دامانا دا دقرنگی منس چی سلی کی دیوی دا اللہ تا ادریگم اللہ حاکم دے او زا محکوم اللہ بادشاہ دے او زی در آیت یو پر دے نو زا بزانم خشتکم او دست باوکم او جامعبم خشتکم او بیا چی اللہ تا محامف پا دربار کی ادری کی مانزکے نو دے پسینہ لاسو نکی ری بادشاہ تا چی سانے والا ری او دے ٹیٹم شی ختم شی رکومو کی او دے دومر دا اللہ حاکمیت او لویو منی کہ دے دا اخبر تندے پزمکا وطاو لائک دے یو خوابل خوانہ گوری دے پٹول منس کی دا اللہ سپتو نو لیکن بادشاہ تا با پخوا خلق لانل نو دا بادشاہ سپتو نو بے کول قصیدے بے وطاوے و شیرو نو بے وے پا دے و بادشاہ خوشا لے دا او پا شیرو نو کی بے دا بادشاہ سپتو نو کول دا قرنگی دے لگیا دے دا اول نو دا خود حمد وے دا خود سپتونا کہ الحمدللہ رب العالمین طول دا خود سپت بیا سبحانک اللہم و بحمدک طول دا خود سپت سبحان ربی العظیم دا اللہ سپت سبحان ربی العلا دا خود سپت التحیات للہ طول دا خود سپتونا نو منس کے تات دا خبر کہہ رکھے گی کہ منس کے ذہن کے بدار آوالے لکہ دا حاکم مخ کے دا بادشاہ مخ کے یو ادنا کس ولاری نو دی بڑیر پا دب و پہ احترام ولاری دق رنگز اللہ تا محامق ولاری اللہ حاکم بادشاہ او زو محکومیم زب پا دب و پہ احترام ولاری یو خواب الخواب نگورو دویم عبادت اگر روجہ دا روجہ کی دا سلی بس سوچی حکمتونو باندے اللہ خبر علمان میں دیر حکمتون لکلی دی او در اوجی فیدیم در مو علمو لکے لی دی ادر تنمی او انسان بدل کی دا سوچ گئی چی خدا ایت زمان رازی خی او زمان مالکی او چی ترا کے زبا خرم کتا نرا کے زبا نخرم او کتا ما تا کی خودا چی خرن و خرم باو کدی کی نخودا چی کیخ می خودا خو نبی خوری نبی خرم یو غلام و یو آقا اس کو غلامان نیفت پخواہ غلامانو دوڑے با آق غلام برا دے او او بدرے بادشاہ با دوڑے خوڑا آقا با دوڑے خوڑا غلام تا بیوی دا قلتا ادرے گا آق با غریب دا شکر اخو دا ظلم حکم و اللہ دا ظلم نکی اللہ دا فیدے کر گئی خود اے انداز دا تخیمہ بس یا سوی دا دا سے مثال بدر کم دا پلار مخ کیوی بچی را دا دوڑے خوڑا نا نا زن خرم بابا نا خرم قدر کئی کی زد کئی اگر تا پتی که پریده دا روٹه می پلار یوازی اخری زبا اوبور تا واچوم زبا شربت و تا واچوم زبا رومال ور تا ورسم که دوڑه تا کینم خود پلار خدمت نشم کوله نو دی دقا سی پی ادب و لاری دقا رنگی دا رو جدا خدای تا رازقی دا مال تا مال را کرده دی که توی خورا خورم که توی ما خورا نخورم توی پیشمانی خورا پیشمانی خورم توی ما خام خورا ما خام خورم او تا وجود ما لاستا دی تا مال را کرده دی نو توی چی پا دی وجود که لگا پابندی شو روکا بی بی تا بنه نزده که گی خوراک بنه که احساک بنه که پیشمانی نما خام پوره اللہ تا بیدار زا گورم زما منه که تا زمانه منه دا وجود ستا دی که زمان دا معلومات دارم دا خوراک ستا دی که زمان اللہ وجودم ستا دی که توی چه خوراک سکاک مکه و نبی کن اللہ دا مالم ستا دی که توی گوت مور و رستا مال دی مال دی را کرده دی اللہ مم ما رزقنا هم ينفقون و اللہ توی چه دا مال با نخوری دا حلال مال در بانده دا پیشمنی نما خام پوری رام ستا گتل مال پیشمنی نما خام پوری حرام دا حکمت شو نتب اللہ راسق و مالک منی او زان بخادم منی
درم عبادت سے شیرے آغا زکات دے. زکات کے سفر سفر زکات کے دا چ خدایا دا دنیا مال او دولت ستا پلاس کرے زمال اس کے نہ کلا مال دے مال را کڑی دا زمانے رستا دے چتے دو نہ را کا واخلا لکہ دے یو سڑی سر خزانہ کے مال کے دم ال خزانہ سر کے دا قرت خیر دے او گوری کہ زمان پکار کر کے با تابے دا ال گیا دا خزانے نہ زمان سوکیدار دے خوراکم کئی جامم میں اجازت ور کڑی زان لا کورم پکی جوڑی میں اجازت ور کڑی دے او زما ضرورت سے تم راکا نو دے انکار نشی کولے ولی شی زما دے دق رنگ رب العالمین وی دا مال ما دل در کا ولی بکم لا سو پوچ دے او گٹ دا دل ما در کڑی دے دا طاقت ما در کڑی دے بکم دماغ چے دے ولا سوچ کڑی دے دا دل ما در کڑی دے کم اس میں کنا چے راوتے دے اس مکا کی طاقت ما اچولے دے دا او بدل ما پیدا کر چے اس مکا پی وخور کے دا تو ہم دل ما در کڑی دے دا بو ہوا بارانوں زما پلاس کی دی شاب تکلشا مال زما دستان دے زا جامیم زان لاخلا ڈوڑیم زان لکاوا بچی لپکی وادم کوا کورم جوڑاوا پا حلال طریقہ بیاوی دمر راکا لسم بگی راکا زما مال دے شابا سلو اختم راکا زکاة زما مال اللہ نخری اللہ تا ضرورت نشتا ستا رور لورکا ستا گاوانڈی لورکا ستا رشتہ دار لورکا نو زکاة کی بس سوچ کے دا سوچ بکے کہ زما دا مال او دا دولت اختیار من رب العالمین مال مختصر اختیار راکڑے شید خدای دے کل چی غواڑی ورکوم با سلورم عبادت سے شید حج دے حج حج کی بس سوچ کے حج کی بل شان سسٹم دے حج کی با دا عاشق و دا معشوق کا رکھ لے اللہ تا دا ما محبوب تا دا ما معشوق او دستا عاشق دا حج طول اعمال عاشقان مزاج دے لکا یو عاشق او یو معشوق یو دوست دو دوستان یو عاشق تے بل معشوق تے دے لگیا دے آغا خپل معشوق پسے منڈے ہوئے نہ پا گرمے دے نہ پا یخنے دے دیتا نگوری کی دا گرمی دا دیتا نگوری کی دا یخنی دا نا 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 چاور توے اگا معشوق اگا محبوب خود پلان کی دے کہ ولار دے نو دے گرمے تے نگوری گرمے کے منڈے ہوئے دے یخنے کی نگوری یخنے کے منڈا ہوئے دے سادر تا نگوری پیبلخ پی منڈا ہوئے سپلو تا نگوری دے سر تا پٹولو تم نگوری دے پڑوڑے و پجامن دے و دے پمنڈا زان رسول غواری دقا مثال زمارونو دا حج دے سوچ بدا کے زان شیخیم رب زما محبوب دے زد عرب لیدل غوانم دا عرب کتل غوانم زن پجامیم نہ پا سپلیم نہ پا سر پٹولیم نہ پا ڈوڑے نہ پا خوراک نہ پا خارا نہ پا زنگل احرام اتلی سڑی حاجی سے ابتکال حاج لزی دا خپل کمیس و پرتو دوان لرکی جامع ختم کوٹ ختم قیمتی جامع اقل خداوی چی کل جامع واچا ودا اللہ عبادت تا خضو زینتکم ہند کل مسجد اللہ قرآن شریف کی فرمائی چی جمعات تزی منس کے خشت جامع واچا لباس اونوی چی جامع واچا و زینتکم دینا علماء معلومی چی اگا جامع واچا و چی دا ڈول والا جامعی جمعات تزی خیننی جامعی بنا چی دا خراب جامعو کی منز علماء وی مکروح دی خراب ٹوپے بنا پسر ہے علماء وی دی کی منز مکروح دی خراب جامعی بنا چی خیننی بنا چی سخا بنا چی اللہ تو درے گی دا اللہ شان مخی میں دا تووی نو اقل داوی چی حج کے دا بدن او دا مال دا دوارو عبادت تی چی خم دے دار کوٹ وا چی چوغوا چی پٹکی ہوئے او خم دے دار جامع علا ستروا چے ولی حج دادم اللہ وی نا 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 عاشق والا جن شکل بجوڑے عاشق والا شکل بجوڑے کوٹ تلر کا واسکت تلر کا ٹوپے دلر کا پٹکے دلر کا کمیس تلر کا پرتک دلر کا خشت جامع بنین منین دیو باسا سوا چوا دا کفن دو سادرا یو دخبو نتاو کا عورت پہ پٹکا لنگ وتا وئی بل دا وجود نتاو کا دو سادرے دلتے او تڑا زان زا دا عاشق پشان گردا سنکی عاشق سر با دی سر توری کدی پٹکا جرمانہ بورکے مخبر اخکارائی کدی پٹکا جرمانہ بورکے خضبام مقصر ٹکلا نہ جنگی کم مقصر ٹکلا او جنگولا جرمانہ بورکے خپیبام فسپلو کے کولاو بئی چپل با پخپو کے یادائی سپلے چی گٹے دیخکاری او دا برا ڈوکی دیخکاری او کدا دی پٹل جرمانہ بورکے او شکل والی دا عاشقی عاشق پا لوگا تند ندے لوگا بم تیرے مینا تبا دی روڑے بنا ملاوی گی عرفات تبا دی روڑے بنا ملاوی گی مزدلفہ کی بشپکے فراک بدتنا ملاوی گی
عاشق پدے نہ دے چولا ممدان خشتا کم بوئی بدن ازی ویختو لگا گوتے نوڑے گوبند بنا وے یہ ویختری ہونے دی خوشبو بنے استعمال ہے نکونا بنا کٹ کے پری چدا اگد اگد نکونا دی پری چدا ببر گیرے دی او زان بنا پاکے زان بنا با ویختن لرکے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نتپوسو شو وی کم حاجی دا اللہ پنیز غور دے واللہ تا بہتر دے الشعیس و تفل آغا حاجی کے سرو گرے ببری ببر بلدے کہ او صحابی رازی او دا آغا وی اختب ببر دی رسول اللہ مبارک غصہ شو ورطا وی گومن نشتا چی سر پی گومن سکی گومن نشتا چی گیرہ پی گومن سکی اورا التا وی گومن وا دل تا سوی موہ گومن سکی گیرا دے ببر کا سر دے ببر کا کہ سمر دے ویخت ببر دے گیرا دے ببر دا اللہ تا دیر خوا دے عاشقانہ شکل لے گن عاشقانہ او خوشبو بنا پورے کے پریر چی دے ترا خونو نو دے وجود نا بوئی دے روانی اتا تج بوئی ہیں ہیرو والا ڈک در ہیرو نا بوئی دے نا روان دے بوئی بوئی سابون بنا استعمال ہے ملامبا اسے مستحب کلام بے دیر بوجود نمگی عرف مزدق امنا کے مستحب دی لامل عرفات کے مستحب دی لامل ٹھیک شوا اولام با علماء وی دیر بزان نمگی چی ویختاو دا آخری در نلان نشی پرے دا بوئی دا نروان دی بوئی ولی رسول اللہ مبارک فرما چی ببر گیر دی دا ببر دی سر دی او خوشبونیش تو بوئی دا نروان دی نو دے وقت کستا شکل دا عاشق جوڑ دی اللہ دا دیر نیز دی اللہ دا دیر با شکل آجدانا وجو حج عاشقانا رنگ بدان با عاشقانہ رنگ چڑھو کے او معشوق بدی سو کے محبوب بدی سو کے رب العالمین اللہ بدی محبوبی اللہ بدی معشوقی داسی شکل بجوڑ کے بیت اللہ نہ بتاوے او بیا ہے عجیب دادا کہ دا حج صبر اعمال دی دا اغدی کہ دا پخوانو پیغمبرانو او دا صالحینو یو نقش اللہ وقت کرے دی پتہ لازم کرے جب الاغی میں مثال در کما حضرت ابراہیم علیہ السلام شکل بیت اللہ جوڑ بیت اللہ شریف تیار کر لس زل بیت اللہ جوڑ شوے دے بلکہ یو لس کرتا بنا بیت رب العرش عشر فخذهم ملائکت اللہ الكرام فآدم فشیس فابراہیم ثم عمالق حسی قریش قبل زین جرہم وعبد الالہ ابن الزبیر بنا بناہو حجاجو وہاں دا متمم رومبے دا فرشتو جوڑ کرے کہلے چھے فرشتے اللہ ازمکہ جوڑ کرو فرشتے دنیا ترو لے گرے ازمکہ تا پا زرگاو پا لکاو پا کرولہاو فرشتے اغیب اللہ برخو وم اسمان کی بیت المعمورو التا با عبادت کو دلتا با کمز عبادت کو اللہ دا زمرود پا کارنے کی او خشتہ کوٹا والا ورکلا نہ پکی پیون دے نہ پکی ٹانکشتا یو کوٹا دا زمرو دو آنا ویدا کوزا کے زی وطا خو دا چھے کم زینن بیت اللہ دے ویدا قزے کی دا کی رے زی دا غلط اخبر عبادت کر کل چھے اللہ بیا پیریان پیدا کرد او دی پز مکہ کی فساد شروع کو نو اغا دا زمرو دو دا کانی بیت اللہ لوچت دا اغا واپس جنت تلال نو بیا آدم علیہ السلام خدا پاک رکھوس کو ناغتے بھی بیت اللہ جوڑ کا نو دا چی کم دے بیت اللہ دا خزے کی بیت اللہ جوڑ کو دا خدا کور جمعات دے عبادت دے آدم علیہ السلام نا پس روان شو ولی زکا دا یو وادی دا دا برن سیلاب کی رازی نو دا اڑی نو چی آدم علیہ السلام پا دا مانا کے جوڑ شو بیا روان شو نو شیس علیہ السلام جوڑ کو نو شیس علیہ السلام اگا بیا روان شو نو حضرت ابراہیم علیہ السلام جوڑ کو ابراہیم علیہ السلام سنگ جوڑ کا پل معشوم بچے او خپل بی بی را وستا او دا بیت اللہ پخوا کے دے رکھ دو بی بیانی دی یو حضرت سارا یو حضرت حاجرا حضرت سارے دا ترل اردا اغیور سر دیر الوی قربانی ور کڑے دا زکر دا عراق میں ابراہیم علیہ السلام ہجرتوں کو او شام تلار نو دام ور سر لارا ابراہیم علیہ السلام مور و پلار ار سپری خودل دیم ار سپری خودل ابراہیم علیہ السلام کل قربان کو دیم کل قربان کو ابراہیم علیہ السلام خپل کور و تن پری خود دیم پری خود لوگت سفر اگو کو دیمو کو غٹ قربانی ورکلا یو اسر لوت علیہ السلام دروارا یو اسر بی بی دا حضرت سارا شام تلار بچی نشتا پلارا کی او بادشاہ وینزا یا لور اختلاف پکشتا حضرت حاجرا دا ور تو بخلا اور سر دا خدای غیل بچی ورکو نمی ولکی خود اسماعی اللہ تب سوال کو اسمع یا ایلو اے خدای زما دعا ورکو
اسمع عربی لفظ دے وورا، ایل عبرانی لفظ دے اللہ توئی، یا اللہ زما دعا وورا، نجی سنگ بچے اللہ ورک نومی ورتکے خود ام اقا اسماعیل دبنو خیو بل سرطاس و تفت جنجال وی اختلافات وی، حضرت سارے ابراہیم علیہ السلام توئی کہ یا با زدر سرو سیگم یا با دو سیگم دل رہے ابراہیم علیہ السلام پریشان علی خو پر طولو پیغمبرانو کی صابر پیغمبر دے دے ان ابراہیم علیہ اواہ حلیم قرآن شریف کی اللہ فرمائی ار وقت بے اللہ تزاری کو نجلل با اور اس صابرہ او خیار حالیم دوارا مانی دے حلم صابرہ حلم او خیار قابل انسانو ولقد آتینا ابراہیم رشدہ من قبلو وکننا بھی عالمین اللہ و دیلہ ما شمو چلے کہ ما وطا اقل فکر فہم او خیار توب او ہدایت ورہ چولے ما شم دے لارا کوٹے دے او پلار بطان جوڑے ادا سکے اگشی جوڑے چی نا فیدہ در کولی چی نا تاوان در کولی چی پلار با بود جوڑاو پلار با طبیب ابراہیم دا یوسا ازر دا خرس کا مطلب ایدو چی دو سربی نا پیدا چی پلار با لخص صندوق کی بند کا مالو چوی تیتاو کلل ولی دی خودے دی خودے اللہ شاہ با دا بازار تا یوسا پا قیمت خرس کا دا چی بسنگ دا پلار دا مخنا اگا بود او باوگا کا بار بے او استا نخپا کی بے والا پڑی واچو او زان پسی بے راہ کر او چگہ بے والا اے خلقہ سوک دکا اغشے والی چے فیدہ نہ ورکی نقصان نہ فیدہ ورکولی چنہ نقصان بلکہ دا خیرت تاوان ورکی خلقو بر آمن نے کہو زمان خودے زان پسی راہ کہا گے لما شم دے وائد افل افل لکم ولی ما تابودن تاسو دیم حلاکو برباد افسوس او ستاسو دا خدایہ نو بانے بخبل لاس جوڑ کے اگیتا سجدے کے دا اندونا و دا بودپرس و دا مشرک نا قواق الانسان بل دیتا دے خدای لشرک جوڑا علاقہ دا خوشکل خدای در کردی کدا بندہ در کردی اگا ذات تا سجدہ کا وچے کم ذات لنا بیماری رازی نا جوڑتے رازی نا مرگ رازی نا ستڑ رازی نا روڑے تا محتاج نا بلچا تا محتاج نا خدے تا محتاج نا بچی تا محتاج نا مخلوق تا سجدے لگے مخلوق استا پشان اللہ تا محتاج ہے مخلوق دلوی شخصیت ہم نچا تا محتاج ہے اللہ تا ممنون مانا نبا کہ سجیل اللہ نا علاوہ بل جاتا باہر کے مشرق قمق اللہ پخپ اللہ سبت جوڑ کی دادا مخ دے پخپ اللہ سبت جوڑ کی دادا باران رب دے دادا تسلے رب دے دادا بیمارو رب دے قمق اللہ بچیا رب سوکتے دا بیمارو دا جوڑا ولو اللہ تکلیف لرو کولو والا رب سوکتے اللہ ابراہیم علیہ السلام لدا پویا خدای پاک ورکڑے وا نے صابرم نے رضیات کو نو بی سارے سر اس خدای پاک یو خواہ خواہ جرنہ ما شم بچے دے سر سوکم بل خواہ سارا دا ہم نشم خواہ پکولے لوی قربانی را سر ورکڑے دا اللہ سر مشورہ اکڑا پیغمبر اللہ سر مشورہ کئی اللہ سوکم پی دا سوکا دا سارا پرید دلتا دی غٹا قربانی ورکڑے دا دے دا سر حجرتو کو دے دا سر مورو پلارو رونو خوین دے رشتہ داران پری خودن او لوی سفر دا سر پیادو کو خیر دے فکر مکوا بس دا سر پری دوا او دا بی بی حاجرو دا بچی را واخلا او لگی او بور سر را واخلا او کجوری مجوری ستوان ور سر را واخلا او زدر تلار خیم دا بوزن اللہ ٹک دا اللہ حکم امتحان دے دا اللہ حکم دے و تبیلی را خدا جب بریل مخ کے دے او دیور پسے دے او آغا دا شام نرا روان شو راغی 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 زرگونو کلومیٹرہ مکی مکرمی تیرہ رسول جبریل علیہ السلام تو ادعا زیر استا اللہ تا تا دا خی دا پل بی بی حضرت حاجرہ او دا ماشوم دا قد پریدہ دا بمورت پریدہ دا خوراک مورت پریدہ زساریلا سبا کیگی دا دوی اللہ زیم کنا دا پل کرد خو بیا ہم پل ماشوم لخت جگر پری خودل او خپل پیغل بی بی پری خودل او پا دس میدان کے وادن غیری زی زرعن چے نپکے انسان شتا نپکے اونشتا نپکے بوٹشتا نپکے شوتل و گیاشتا نونے پانشتا صرف یو شندہ غٹا اون دا داغی لاندے نور ایس نشتا دشت و بیابان پس سونو کلومیٹر انسان نشتا نو زلکی اغا فطری تقاضا دا غم و فکر پیدا کی گی اغیم پری خود دا ماشومیم پری خود اغا بتکی دا ابویم مرت پری خود اغا خوراکی مرت پری خود او دیتی روان شو بی بی حاجر ور پسی دا اسڑیا چاہتا دی پری خود دیگا گنا کئی
ما هو چې صابر او کنه او جلا ډیره ضرورت لا ګورم خو مال جلا راځي دا خدای به مې اوس په جلا شي دی غږ نه کوي هغه ورپسې د دې مروا طرف ته باب المروا چې وته وای کوم ځای کې سایه ختمیږي هغه طرف باندې روان دی ابراهیم علیه السلام دا ورپسې دا او وته وای اسړی چا ته دې پری خو دو اسړی دا خوراک خو لږ سات پس خلاصیږي دا به خوراک دو پس خلاصیږي دی بچی سره سوکم شپرا جی سبقوم باران راجی سبقوم گلے راجی سبقوم سچل کے سچل میں کڑے دے دشت و بیابان کے دچا تپ ریخو دو سکھے سے سبقوم بندہ باندھے یارم راجی کہنا گھبراہٹ تو رشپی ہو دے تلار شاہ تمہارا گھبراہٹ پر راجی چاہتا دے پری خو دو ابراہیم علیہ السلام سر کو نوخ کے بیگی غگ نہیں شکو لے ولے دا اللہ حکم دا اللہ اڈر دے رب العالمین حکم روان دے روان دے داور پسیدہ دا والا بیاور گئی الہ چاہتا دے پری خو دو سڑی پوئی خو میں کہا کہنا تو خو مانا زی چر تو خو شام تلال یا خو بلا مزل دے دمیاش تو تب سکی گی خدا پوئیش و چی دما خاون بید اللہ دا حکم نا قدم نا خلی اللہ امرکا اللہ در طویلی دی لمن انہی شاہتا ہونی ہو اللہ امرکا اللہ در طویلی دی چی دا لق دق بیابان کی پریدہ ابراہیم علیہ السلام سر لقو نعم ویزا خدم دا پیغمبر بی بی دا دا خدم دا پیغمبر سر جن تیر چے بی دی لمن پری خدا زا سڑی پا مخ دی ہا اللہ با مون نزایا کئی یا اللہ وی اللہ با چر تا مون زایا نہیں ابراہیم علیہ السلام لارم بی بی واپس را لخپل بچیلا وچ ابراہیم علیہ السلام لخپلی بی بی دا پناشو نو یو غر تاو خطر او بیت اللہ طرف تو مخلی او یا اللہ اللہ ما قبل بچی پری خود کر لیں گی میں پری خودن بے وادی زی غیری زی زرائن پدے ادا سے وادی کے چی اللہ اس نشت پر ربنا لیقیم الصلاة خدا دیل میں پری خودل بس تارا تبی پری رجست عبادت ہوگی پدے جعل افئدتا من الناس تهوی الیہم اللہ ز خود تی رخصت کم سوک ولا را ولا ربا تب سکی یواز غریبا دا جزا مسکینہ با یواز سکی اللہ خدا ز خود تی رخصت کم سوک ولا را ولا فجعل افئدتا من الناس تهوی الیہم ورزقهم من السمرات لعلهم یشکرون خدا میوے والا ورکا اللہ میوے والا ورکا او داغی دو شکریت طاقت والا ورکا اللہ جتا میوارو کی جستا شکر ادا کی اللہ دے سوالو بس اللہ بانے مضبوط ایمان پا اللہ مضبوط عقیدہ پا اللہ مضبوط یقین اولاد سوچو کہ دمارونو سونا زور داغ وقت کے بعد ادب پا دے دلست تیر چیو او دے دلو میں سونا زور اگشتی جدہ مشوم بچے دے ٹھیک دا اللہ حفاظت کی خود ظاہری اسباب ہو پا بینا انسان پریشان ہے دا ظاہری اسباب ہو پا نسبت اللہ پریشان ہے لار بی بی رالا ما با اللہ نزائے کئی بچے سینے تا جی پیور کئی اغلگی عبد اغس کی اغلگی غند ستوان متوان سا خوراک دے اغا استعمالی بو اغا ستوان مخلص شو خوراک خلاص او بخلاص شو او بخلاص شو دمور پسینہ کے پی ختم معشوم تا پی بان اس امتحان پا بی بی حاجر شروع شو پی ختم شو سینہ کے ولی دمور خوراک نشتا دمور او بنشتا کوئی نشتا ڈن نشتا دا او بو ایس نشتا او نیلان دیری شپم تیری گی تیارے کے روزم تیری گی پی چے خلاص شو اسماعیل خو معشوم دی معشوم دا چے خوراک نمیلا بی گی او پا جڑا شو تو جڑا چھو بیا مور دا بچی جڑا چر تا برداش کولی چھو جاڑی و خوراک بسی سوک در کما ما خسینہ کی پی نیشت سوک ما خو خوراک نیشتا چی زوکم تالا پی پیدا چھو او بی نیشتا ما تزب زسوکم خدایا اللہ دا سوش ما شم جاڑی ما شم لوگی کی گی لوگا زیادی گی ما شم خلق سات پس دیر ہوگی کی گی میں وڑا بولا میں دا خوراک زر ازمے گی معشوم جاڑی معشوم ٹوپو نہ ہوئے نمور پہ گئے گا کہ لاسو نمو اخبام ہوئے انسان اللہ پا دے ظاہری اسباب مکلف کردے دے دیڑا کرا لے چیزا ما گورا ما کسو خدا پیدا کلل لگو با دے وانا مخامخ یو گونڈے دا صفا وطا گونڈے تاو خطا لانا
چل تلاڑو یہ کتل آواز یو کہے دا خدا بندے گا کسو کے ما سر مدد ما شوم بچے دی راتم جاڑی مری او ما شوم پری خدا کا تک تکی وائی لوگی دا تن نی دلاسا ایس نشتا بیاروانا شو مخامخ بلغر دی مروا جبل بی قبیس دیر روی دی مروا لگ رکوٹی نی زیدی حل تنوانا شو حل کتا دی دلارا کی چیزی دے بچی تام گوری کر مور دا یو زی کے لگون دے خوال دے چی اگی تلال شی دا بچی و تنخ کرن منڈک چی پا منڈ لال شما پا شاشا دے پل بچی تا گورا ما نو لالا دو فرنانگا مزل دے مروا تا خد ال تاواز کئی دا خدای بندگانو کسو کے دا ما مددو کے سوک مددگری کوی چی دا ما مددو کی ما شوم جاری او با پکار دی لگی ما التم سوک نشتا بیار آل مرواتا بیال صفاتا بیال آل مرواتا بیار آل بیا اوام چکاری او لگاو مروا پوری چی اوام چکاری پا مروا پوری او لگاو نو بیا چی غکلا اے دا خدای بندگانو زما دا آواز که سوک اورے اللہ دے پار مددو کے بچی او گی دے تگی دے یو آواز وارد چه آواز سنگ وارد پوی شوا دا یو خواگوری بل خواگوری اوه سوکی چی مال دا آواز را که الا ما سر مددو کرا نزدی شا ما سر مددو کا دوی می وارد دری می وارد الا ما سر مددو کا آقا دینا چی بچی تاو کتل بچی سر یو انسان ناسته یو سلی ناسته بس لگا مطمئن شوا چیزا سو خورال زما بس ست تسلی خوبو چی رالا چیزا سنگرانی زدیشوا اغا انسان دی اسماعیل علیہ السلام خوبو چتکلا دی زمکی لی رو برولا ما شوم پوٹینه نیاز بین خوا که رستو تی خدای لوی پیغمبر جوڑه اغا او برولا اغا نو برولا اغا انسان او برا واقشتی اسماعیل علیہ السلام لخلکی واد چلو اغا تند ختم شوا اغا بو سر لوگام اللہ ختم کلا اغا قلال شو انسان لام دا جرال سوک نو اللہ مددو کو انسان نو ظاہر کی خکاری دو شکل دے انسان انسان نو پر ٹولو فرشتو کے دا ٹولو فرشتو مشرا حضرت جبریل علیہ السلام دا جرال رسید او بر رو رو را خٹکی گی اغا دیکی زم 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 بن شا بن شا بن شا او زر پکی گوتی وی بندے جوڑی لگی او بدی او چی سنگ لپ رالی اقبل مشک کے اچی بتا کی که نوری رازی اغین لپ آلی زر مشک دکی که دو برا نختم نشی اغین لپ رالی نوری پیدا کی گی نوری پیدا کی گی او بندے ورطا چی زم زم بن شا بن شا بن شا نم زم زم شو رسول اللہ مبارک فرمائی زمون پا مور حاجرے دے اللہ رحمو کی که دے کوئی تا دے چنے تے بندے نو آچولے دا دنیا گھٹ گھٹ بے سیراب کرے او بولا خدای کم برکت ورکا اگے که دا سکلو طاقتم دے اگے که دا خوراک طاقتم دے اگر تنم ختمی لوگم ختمی زمو علماء تجربے کری دی بزرگانو صوفیانو تجربے کری دی شپاگ شپاگ میاشتے صرف دا زمزم پا وہ اکتفا کرے دا صرف دا زمزم پا وہ باندے ہم تن دا ختم شوی دا ہم لوگا ختم شوی دا او سم دا سی دا زمزم ہم بچے دیڑی رہے اس کے لئے سڑی موڑی موڑ روڑے دا شوق بیا نہ رہے ڈاکٹران اس ریسرچ تو تحقیق کئی دیو کی پروٹین ہم ستا ویٹامن فلان کے فلان کے فلان کے پلی بٹو ٹیس کئی او دا فرانس پر اس کا علمات پا حج کے او سڑی یو شیو خاو وی داو گورا دا فرانس یو ڈاکٹر نوی تحقیق کلی دی اوی که دا او با دا زمزم اغدی که دا دی پنور او بو کی واچو لیکن لگی او با نو طول زمزم شی دا دا سی او بودی دا طول زمزم کئی زن سرم او مخبخوا یو سری یو دا انگریز یو سوال کلیو وی مالا دا دی خبر جواب را که چه هر کویس استعمالی کی سمر زیاد نو دی که شگر ازی دے کے خٹ رازی زمزم ابو کے خٹ شگا والی نرازی دویم سوال سے دے دویم دا چھو بس مودہ پرتیوی نسخا کی گی دا بندہ لاس سر جنگی دلی دویا خوٹ گئی نو آگا خوٹ کے دلی ابو
بیا سموده محفوظی ام بیا سموده پس خاشی او د زمزم په وبو مون تجربه کړی دا نو دا ډیر عمر پرتی دی خدا څخه کیږي نه او نمبر 3 دا چې ار کوي چې چلیږي نو تشیږي او به کمیږي د دې وبد خپل ستنه نه کمیږي نه دا ولې دا جواب را لرکې نو علماء جواب ورکوي دی عقلی جواب نشتا دا دا اللہ دا طرفنا دا اسماعیل علیہ السلام پیغمبر چا غا وخلا ما شمو موجزہ دا موجزے تا عقل نرزی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی از زمزم علی ما شوربا لہو کم مقصد دا چلے زمزم اس کا غا باور کئی پیدا یقین محکم غوالی دا مارون دا دا پیغمبر مبارک حدیث دے و صحیح حدیث دے کہ کم مقصد دا زمزم اس کا غیل پیدا باور کئی دا منگ باز خلق واجب ہے اگر زمزم مانے اس وقت پوسو کہ زمزم با مخ کیجو کوبا با مخ کیجو میں خریشتا کا نشتا ہو یاو پی خرسے آو نو جتا پا کہ اوبا چین اوبا مخ کیجو کہ پی مخ کیجو لسی جوڑے نو اوبا کی مخ کیجو کہ پی اختا فو خرسے لیکن خون اگر پختانا ہوئی کوئی کٹ کے جسم لے نو کہ سر دے دیکھو یاو کہ دے دیکھو یا اگر مقصد دیو دے لرازی نو کو بدی مخ کی واچو لے کہ زمزم نے مخ کی واچو پر شریعت کی دا چے نہیں تا جو بہ مخ کی واچو وہ زمزم مخ کی اور دیر خلق کوئی الگ دا سوچے دی دا جھوٹے دی دا سوچے جھوٹا پہ کی نہیں تا دا ڈوڑی سوچے دی رسول اللہ مبارک فرمائی نور کی گڑے کہ انه لا یذ دا خیر سے پیدا کی کہ یو جام دے چالا یو جام دے رو است اصل زمزم نو لس کو سوتا بورسی او جے جی پکی ولس جام اور واچو نو سلو تا بورس نو پھیلے زیادہ دسو پچا خرسی خو نا دسو خرسی خو پچا باندھے نا چکن دی کے وہ بنا چے اس میلمان دے شملے رہو وستے اور میلمان گن دے ہوئے جامو بدے پکے زیادے کلیں نو خو فیدہ رہے رہا شوکن یہ دو جامو پکے واچا اٹھولو تب ہو رسی گی نو ستا دا قسمان خو نا دیکھ شملو کیو بو روا چے دیسا خرسی خو نا پا پولو میلمانو باندے استعمال ہے زمزم دا اسماعیل ورا اس خیر تا گورا دا اللہ ازمائش وی خو ازمائش پس برکات دی دا اللہ ازمائش وی ازمائش سخت پس خوشحالی بیا ملاوی گی زمزم راغے ام دا تند کار ام دا بوخ کار ام دا لوگی ختمونو کار اگر اسماعیل علیہ السلام دا مور سرا لوی او دا چینا رو رو لند روانا دا کوئی تی رست جوڑے سلور موٹر پہ لگی دری دیو سو دعا ہر ٹیم لگیا دی او وہ باسی او دا زمزم پا مکہ کے پروت تے مدینہ کے ہر ستن سرنینو پا دوے میں ستن سرن کولے ری پرتی دی دا گرم او وہ زان لا دا یخ او وہ زان لا پریاس کے او جمعات تیرا جی ہی ال تمی منسکا او زمزم او پرتی دی پا جدہ کے دا زمزم او پرتی دی لارو کے پا سڑکونو خلق او زمزم ٹپکے خو دی دا عرب یا دا خلق چی پلا رضی ورطا ادری گی پا پایتی وقت لی زن سر کورونو تاوڑی او پلکونو خلق دا زمزم اس خو یا ٹپکا نمرا اس خو بوتل ورکی پینزا لیٹر رسے شیر زیاد نور کئی وہ زمون خلق مر سر غلا کئی چل ور سر کئی سوک پا سامان کی دن نپٹ کی زن سر سوک بوتلی والی والی ڈکی کی ایتا پتا دا مازان سر اوزل اگا سڑی تا میں ماتوی نمیلاوی گی دا سسٹم کے یو بوڑی دونے شیوڑی ملکہ دا ما وزن کم دے او زدان سر پا وزن کے وڑا میدان دا خو ممنوع دی دا پا دے سکوے دا خرسوے مائی دا خدے بندہ خرسو نا تا سو خوچی حجو ناو کہ کور تلال کے سر خز و بچی بدل نو منگل خو دنیا خلق رہ دی بیا دا ما خو بلا طالبان دی او بلا دوستان می دی او بلا مرگری می دی شاگردان دی رازی نو دی دیرہ یو بوتل کم نے رسولے کم تو بیا تیرا لناک نو خلق وطن حضرت عائشی صدیقی ترمذی حدیث سے زن سر زمزم ابو بولا لے چرا بلا مکی مکرمی تا مدینی تا بے زن سر زمزم اگر زمزم ابو باند ابراہیم علیہ السلام دا اسماعیل علیہ السلام روئی گی اور ابراہیم علیہ السلام کل کل رازی او دخپل بی بی او دخپل ما شم خبر اصل اللہ سوکلل یو قبیلہ دا یمن نرازی جرہم اصل عرب نو دے قافلہ کے بدا قانونو چھے اغیبہ یو ڈالا بوا اغیبہ معلومات دو بو کون کم زیو بدی نو چھے کم زیو بو بوے نو ال تبا قافلے دا مکولا ولی قافلے سر بس ساروی ساروی تکی کی گی انسانان تکی کی گی دو بو پخوا بدوی دا مکولا نا قافلہ را روانا دا اغا ڈالا
ګردی چې کم دی او بدی چې موږ دمو کو نو مارغان خارغان یو لیدل نو پتہ وتا و لګی چې مارغان هغه ځای کې چې کم دی کې وبی دا وو به وو ځای کې مارغ خارغنی خامخا چې خوراک وګی تګی کېږي چې مارغان یو لیدل الکه په دې علاقه خو موږ ډیر تیر شوی یو دلته خو منشته غو مارغان پکې څنګهاله ګردی ګردی زنانا ناس سره حضرت هاجرہ ماشوم بچی و سره دی او بو سره دی دازه خوښ اغیل رالل وې زمون دل ته در سره پاتې کیږي کله خوخای اغه خو پیړه کې خوشاله شو چې شکر دې قوم راغې اوله کې وې وی بالکل پاتې شي خو غره وب زما دی سکه بده تاسو حق به زمای اغي وی لري خلا اغه وسره دی راش خدای والا خلق را وسته ابراهیم علی السلام راضی او بیا زی رازی او زی ماشوم اسماعیل دا دولس وکالش ابراهیم علیہ السلام راغی خوب ولید دش پہ هغه بچی ته وای بچی زچی دو کنه قربانی وکړه چاله مو اغشتا رسه مو اغشتا بیبی و ته وای سکه چته دې ویله کنه قربانی به وکړه بیبی دا سوچو کله چې چته ګټ چلې بالا لای مونږ لا بغو خره وړي ابراهیم علیہ السلام مخ کې دی دا ماشوم بچی اور پسې دی سلو نه عمر دی ابراهیم علیہ السلام زیات دی او دقه یو نیازبین بچی دی اللہ و تخوی دا بچی دی لال اللہ دیتا امتحان ہو یز بسکے زماو دا پیغمبر خوب کے فرق دی زمان خوب سا شری دلیل نرے او دا پیغمبر خوب شری دلیل دی واحد دا بس اللہ حکم کو او بچی دان سر روان کو او دا ابراہیم علیہ السلام ایمان تا مگورا او دا اللہ سر ملے وی شق تا مگورا عاشق ما دا توی دا حج مثال در کو عاشق ما شق توی دا قل تاو درے گا پا دینور رشتی آو آیا کدی وی چی نا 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 نور دا عاشق عاشق نظر صرف پا ما شقی و بلچانی دو جنہ روانا و بلا یا ولک پر پسی روانا دا غریب چی کم خواتا دا لک پر پسی دی دا چی کم خواتا لک دی دا سی تاوی گیا دا سی تاوی گیا اجنه په پښه اجنه و ته مخ وراره یا لکه سم په سي ګرځي ما په سي وجيره نه مخه پتا مې نه ما کې رس خو وخت دي استاد لاس په مې خو وخت دي چال مې خو وخت دي وجود مې خو دي ته کوم فائدې در پسه وي درو وي وي قسم دې کې درو وي زه خو وخت وي وي ما نه رستو د ما خور را روانه ده ما نه زیاته خشته ده وجود زمانہ زیاد کولے دے قد زمانہ زیاد مزے دار چال زمانہ زیاد مزے دار ما بس شاتا را روانہ دا بس دا فوراً شاتا ہو کر دے جو واقعی بدینا زیادہ خشتا ہی زیادہ مزے دار ہے بھائی مجھے شاتا سنگا ہو کر دے خور کو نشتا بے دے جنہ تا ہو کر دے جنہ ہو تو ای دا سپیس ویا ای دا خریس ویا درو جن بچیا ما سره مینه ده ما سره مینه ونه بل خو دې ما خولې اړه خو چې ما ده ته بل ما نه خشته خور مې را روانه ده نو پوه شوې چې هغه د دې نه زیاته ښکلې ده نو خو ما سره مینه نه شوه کنه ما سره مینه و دنیا نه برته زه خشته وم ما نه به دې مخ نه وې اړولې نه سپی بچیا او کېړه را اوچته کړه او درکه چې اوسو دې وامه چې ته بیا د عشق داوې نه کې خرید بیا وده ورک ما به تیرانه شي شرمونه دې وشرم عاشق نظر به بچاوی مانده ته چې ادری کی نظر به چا ته ی الله ان تعبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك الله ته باندې او کته به مانده کی داسې اخو دیخو اخو دیخو مړه داسې مونږ دی دا زموږ د عشق ولا مونږ نه دی عشق ولا مونږ وکا عاشق دیتا و ابراہیم علیہ السلام نظر پا بچی نہ دی پچا دے پا اللہ قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم سنگ دے قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و مساکن تردونها احب الیکم من اللہ و رسوله و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ و اکد اللہ نا دا اللہ دا رسولنا
دا اللہ پلار کے دا جہادنا دا تخبل پلار زوے قبیلہ مال دولت مساکن تردونا ہاں کورونا غورخ کاری دا خدای دا قہر انتظار ہوگی ارسن با اللہ مخی ارسن با رسول مخی او ارسن با دا اللہ پلار کے اللہ وی دا سر ورکو مال ورکو مال سچے دے دولت سچے دے سرمستانا پروبا ابراہیم علیہ السلام دقا دے دغاو یعنی کہ وطا اللہ حکم کو بچے دے حلال کا او یا یو نیازوین بچے او پلارم بڑا او پا ماشوم پا بڑا والی کے اللہ ور کردے او بچیم دے اسماعیل غن دے بچے خاشتا مدید نصبے بیلیو یا اللہ بس سر و چشم ستا حکم منو خود حکم کے ترمیم لگو کا یو شل گڑان بالا لکا لک ترمیمو کا اللہ لے اگرانا دا قسم پا خودے کا دا سوال ابراہیم علیہ السلام کردے اللہ دے حکم کے لکھ ترمیموں کا یا بیدا سی ویلو چی اللہ زمان خلاص نوردی مجھے ستان ندے خوخ پا دنیا کے دے دے جندو پا میں لالین خدا ہے پا خبلے جدہ مڑکی پا قسم پا خدا کدا سوالے اللہ وی حلال کا باس راغی بچی تا وی بچی دا چیزو قربانی کیو چک شو بچی ور پسی دے رسے چاڑی واغشتل مکین اوہ تل میناتا دے بچی غیوی چی موری خواہو ندی کن تا دوینا با پزمکت ویگی چی مور خیو نوی نکا مینات روان دی چی مینات روان دیل تا کی شیطان پلکار کئی شیطان را گئی او اسماعیل علیہ السلام تا وی چرتا دی پی پلار سر ازم وی سکوی پی قربانی پی قربانی تا لالی دا دول سکالو دی دول سکالو اسماعیل اور دا سوی وی ما گوندے بچے ابراہیم گوندے پلا سنگ بالا لگی دا خدا آگا نیازوین بچے ما اخو ما خکولای او بویائی میں کرا شی خوشام نظر گنا کلومیٹر ما ملاقات لرازی ما کتو لرازی او چی ما غیق کی والی نو ما خکول کی ما بویائی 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 ما نا خلشون نے نجدا کئی نو ابراہیم گوندے پلا رحم دل ما گوندے بچے علالول قام قلب چیا مالا لئی شیطان نے انسان پر شکلو وہ استا پلار وی چی ماتا اللہ وی لی دی لکہ دے لالے وی دا سی وی وی چی اللہ و تا وی مالال می دی کی دا روک شکل دی بیس او یو سو کانی ورا واقعی تا لگا شیطان نے بیویشتی ما شم دے گو رہے کسا مخ کرا غی بیاولا شیطان دا بیاو تا وسوسا چولا بیاو ویشتا سمخ کلال ابراہیم علیہ السلام لورغی ویدہ سکے وی قربانی کو وی زویل آلے اب پوشو جی شیطان دے وی آو ویدہ ما شمنی ازمین بچے وی اللہ راتا ویدی نمکو اللہ تا ہوا جدا حکم دل ودل تا بچی با سنگ آل آلے لات بلی سنگ وردی تا سکے اغم کانی واقش خر بچیا ما تب دا خدا حکم کی رکاوٹ پہ خے جو سو غزارے پہ اکن شیطان غیب شو اغا ادا دا اللہ خواہ شوا انقشا دا اللہ خواہ شوا نوی علب دے حج پورکوم چے اسماعیل علیہ السلام و ابراہیم علیہ السلام کم زیتا کانی ویشتی دی علتا تم کانی ہو دا خدا دا مینے نقشا دا اللہ خواہ نو آجاک سیبار رازی نو پدری و رضو کی دا شیطانانو لی وکانی جان سر دا مزدلفی نراوان او یو شیطان شیطان نده جمره دا کانی سل ده او من خلق و دا شیطانان وایو یو اولی فهو کانو بلولی بلولی در سوک سالور وده او سوک درین وده اولی او بازی پا که قمق علمی کنه ما یو زمانه که یو خز اولی ده او پختانه وان او پختانه ده که وچه انداز دا پختانی پتا لگی قد پلونی پسرو اگا چی سنگ را نیز دیشوا نو دا سکلے دی خلی لے مٹے گو تی اوڑا چوپی اکلاو تندی لے میا اوڑا اگی وی گا نیدہ سوک زیارت تے دا دنیا والا رازی میں اے ترو رے میں زیارت ندی خدای دی میں مردارا کا بیخ دی اوزا مون دیو خیجا شیطان دی وی خان نو کیڑے تے گو تکلے نو التشتا
بعد کیڑے یو کس مونگ سر یو دل پا گروپ کرا روانو مزدلفی نراتو اس گوتے کے غٹ کانے چولے دے مائی پا دے سکے یہ رو ادام میں پکار دے نو میں کے پی زخو پی پیچن سے پکے پی دا شیطان خبیص پی اولم پریدہ میں چرتا میں دا کیر پارام سڑیا تو غٹ کانے ہو سو شیطان نہ دیکھا کانے ویشتل نی سلی ویشتل نی پا کانے ویشتل نی د ابراہیم علیہ السلام او د اسماعیل علیہ السلام نقشہ دا اللہ خواہ دا چی اغا نقشہ تا پورا کی او خو خپکی گی شیطان چی دا ما اغا زی ہوئی چی کم زی تا اسماعیل او ابراہیم بیشتے وی کتا دل تا ولار وی نن میں تا بیشتے تا ندا ویم نفرتو پا کانی ویشتے زم در نا نفرت کم اغا زی تا کانی ولم چی کم زی تا وطا ولار رزان للرحمن دا اللہ دا خوشحالو رو دا پارا دا بولم استاد خپا کولو دا پارا دا داولی شیطان اغا دا خواهد مجھے مخ کی اسماعیل علیہ السلام بوتو نور دسو ابراہیم علیہ السلام یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک بچے ما خوب ولید تا لالوما او دا پیغمبر خوب وحی بی خوب میو او دا سوی پلار چی پیدا دا کم پلار ندے نو آغا سے بھئی کہنا اسم خالا کوئی ملا دا پلان کی زوے نو سخ دا آغا زوے پلان کی نو کا پلاری خینو خواتا ہوئی او کا بدوی نو بدو دا بچے پیدا دا ابراہیم ندے خوی دا ابراہیم خستت دا ابراہیم ایمان دا ابراہیم یقین محکمہ دا ابراہیم علیہ السلام اور تا سوئی دانوئی کہ بابا دیرہ گرانا دا اللہ تا حکم ہوکا چی دا حکم بدل کی ولی اللہ نسخہ کئی ترمیم پکی ہوگی دا پوچھے قسم پا اللہ کی بھی دے ندی بھیلے چی بابا ٹھیک شو ما تا تا اللہ حکم ہوکا چی بچے حلال کا یعنی ما وجی نہیں ما دے پا بلا طریقہ مڑ کی ستا پلاس میں دے نالا دے ندی بھیلے اللہ تا سوالو کا نا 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 سوائی ورطا یا ابا تفعل ما تو امر بابا چی سو اڈر دیکھاوا بابا کس اڑر دیکھا ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین کدا خدا خوخی ما بس صابرو منی نبا چغوام نبا ویوکم نبا لا سڑکم نبا خفاو بلار خوش آلے بابا یو سو خبری دی مرگ نمخ کے خلق وسیعت کے ما شوم دے اسماعی بلار غندے خوی اقل پروت دے بابا یو سو وصیت دی دا عمر یو وصیت میں دا دی کہ دا جامی را نمخ کیو بس کلالال شم دا جامی با بیا شلی گی چو بس زمان مور بوئی چی بچے دی را لپزور وجہ لید او چی جامی مخ کیو بس زمان مور تا بوئی چی پخپل رزا گوری دا روخ کمیس جامی مخ کیو بس کمیس کمیس مخی برتوک نو کمیس مخی ہوگا نمبر ایک نمبر دو بابا چه بیا ما علالے نو زما سر لاندے کا او شام ابزان تا کا ستا ما سر ڈیر امینا دا او زمام ڈیر خواخے نو کدا ما ستا ستر گی سر امیلو شوی نو زتا ما نشے لالو لے نو دا اللہ پا حکم کی نارستی و تاخیر برا فلا ما تل لہو لیل جبی ما لوڑی زما سستر گیو بل سلام مقام نمبر تین چاڑا دی بابا جی خطے رکھ اذا خدا حکم کے ناراض ترانش او نمبر چار کلا چی تما لال کے تما دا کمیس با تما وینا کی اولڑے ما مور بما پس ڈیرا خپئی ما مور بما پس جاڑی زما دا د وینو لړلی کمیس به والی زما مور له به یوس زما مور ته به زما سلام ووی او سلام نه پس به زما مور ته ما دا پیغام واورئ چې به اسماعیل پسې خپې ابا یاد دی
کله چې هغه یاد را یادیږي دا وینه دا بویا وه ولې ولې مورې تسلی کېږي زما ورونو دې ته قرباني وایي مونږ موږ نه شو کولی خدای لار کې حج در باندې فرض دي مونږ باندې جوړو زکات سلوېختم ایسې ته مونږ باندې جوړو قربانی دې ته قیامت پر ورځ به مونږ هم ولاړ یو دا خلک به مولاړ الله به وایي ما تاسو وکړل ته څه ډېر اسماعیل نه زیات نیاز بین وې ته ابراهیم نه زیات ته ما ته نږدې وې ما موزونه کړي دي ما روجې نیولې دي ما حج کړی دی ما صدقې ورکړي ما ذکرونه کړي دي ستا قرباني نه خو د اسماعیل قربانۍ ته وګو ما ګډه لال کړی دی ما قرباني کړې ده تا م کړې ده خو د ابراهیم قربانۍ ته وګورو تا به څه قرباني خوښې له دې هر څه کړي دي دے دا قربانی ہوئی پیغمبر دا خدے پا مخلوق کے اللہ تلیر خوخ شخصیت تے کبھی سے دے لرکو بابا ہوئی دا ما وجود بنا تڑے لاس بے بنا تڑے مالا آسمان پر اجتے بھی تماشی لرازی غریب وي چړې نو په زور یې لال کړې لاس په محمد تړه ابراهیم علیه السلام چاړ را کاږي کار نه کوي یاره داسې وکړه بابا زما د خپل لاس پې وتړه هسې نه چې ته چاړ را کاږي او زما اختیار بدل شي او زه ټوپونه وام د خدای حکم کې ناراض سره نه شي زما وړو دغه یازمین بچې سملاو لاس پی ورتا تڑلے چاڑے وتا تیرا کول تے بوڑا پدل بس تیرے تے لیکن اللہ حکم دے تر بول العالمین اڑر دے خدا حکم تو سر و سجود نام نہ چلس بچی دے یو با قربان کم دا گیا ہو دے چاڑے تیرے کلا ورتا مخیلات نے کہا چاڑا را کہا کہ چاڑا کار نہ کہا زور لگئی بابا لاز تا تو ہماوی تیرہ کا کہنا بچے تیرہ دا زور ورکا زور لگو چاڑا کار نکی زور لگئی لگئی غصہ شو چاڑے اس میں کی طرح اوپر زور چاڑا و تبی خلیل استاو مانم کدر ابی چلیلو مانم تو اے پریک آگا ہوئی نا اللہ ہوئی نا اللہ میرے بانا دے وہ فدہ نا ہو بے زبہن عزویم ان هذا لبلاء مبين ها ودا واضح او خکارا دا الله ازمائش دے ازال بہترین او دا بدلو بگڑ بدلو بس ما دا پتہ لگے دا استاد قربان ہے آواز ہے جبریل علیہ السلام را روان دے گڑ و سر دے اللہ اکبر اللہ اکبر بس اسماعیل علیہ السلام کوئی شاغو لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ابراہیم علیہ السلام اللہ اکبر وللہ الحمد دامنا اللہ کو شہیدہ تکبیرات تشریق پوائے اسماعیل علیہ السلام پاس گڑے لال اللہ کو الحکم کی ترمیم راوس نسخر آلہ اگر گڑی دا مکی پا فقرہ و تقسیم کا غیو پڑا اور دیر زمانی پوری دا حجاج ابن یوسف اور دا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ زمانی پوری دا اگر گڑ خکری پا بیت اللہ کی دا نبی زان دی اگر دا دا اللہ خوخش اگر عاشقان رنگ دا اللہ خوخش اگر نقشہ دا اللہ خوخش دیت عاشق ہوئی با بچی نہ دے دیتا شیخ بھائی بچے پزان نہ دے دیتا شیخ بھائی
ابدد هغه قرباني بکې ته به شکر وته وای دغه جمرات کانی به ولېګنی حج به دې ناقص زما وروړو وخت ختم شو بل جمعه کې به دا خبره درته مکمل کړم ان شاء الله. او دا حج ټوله نقشه عاشقانه نقشه ده. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بیا فرمائی العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما. یو عمرہ دی وکړه او پسې دی بل وکړه دې منځ کې څومره گناهونه شوي دا ختم. والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ. او چې مقبول حجی د عشق په نقشه ای د الله د پیغمبر د سنتو دایره کې دن نه لیس له جزاء الا الجنہ. دا غیب به د جنت نه بل بدل شته دی. الله دې موږ تاسو ټول د بیت الله حج له بوتلی. خدای چې کوم دوستان تللي دي حجونه کړي دي ټول قبول کړي د ټولو حجونه قبول کړي. کوم چې لا پاتې دي لا نه دي راغلي الله په خیر او عافیت یې راورسوي. الله زموږ د ټولو مرګرو چې څومره زما بیان څوک اوري او څوک دلته دي او څوک بل ځای اوري د په قسمتونو کې ورته بیت الله حج لګي. خدایا که موږ غریبانان یو ته غریب نه تمون بے وس یو ته بے وس نه تا زرار سچتا خدایا تار سکولش. خدای موږ ټول له بیت الله د حج ته توفیق راکړي. الله ته زموږ ناراضي شي. خدای له سخت آزمایښونو نه مو ساتي. الله بیمارانو له شفا ورکړي. بڑی مبخه زنو مې اوسو مړي شي وي زموږ بده بدرخه لو کنه کې دا الله مزيب دي خور وفات شي وي دا دعا وته کې الله تعالی مغفرت نصیب. الله د اخرت خوشاله نصیب کړي. الله ټول وارثان له صبر ور بل څوک الله مرور وفات شوی دی. بلال بجلی نیولیو اغی تم دو کې چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي. خدای پاک وارثان له صبر ور کې له نور غمونو نو ساتي. جی ادوی ورور وفات شوی دعا وکې چې الله مغفرت نصیب کړي. تمه مردگان دی الله دې ټولو بخي. الله دې اخرت خوشاله نصیب کړي. وارثان له خدای دې ټولو صبر ور کې. الله موږ د غمونو نه ساتي. الله بیمارانو لپاره شفا ورکړي. قرضداران د قرضو نه خلاص کړي. خدای دا بیان چې زموږ څوک اوري څوک یې ویني دلته دي کې لري دي ټول د دنیا او د آخر خیر او برکت او خوشحالي ورکړي. الله ته زموږ نه راضي شي. الله زموږ نه راضي شي. الله د سختو آزمایښونو نه مو ساتي. موږ د ټینګې نه یو ورته موږ د خپل د خوشحالي زندګۍ راکړي په دنیا او په آخر کې خوشحالي زندګۍ راکړي. ډېر دوستان نه لري لري ځای نه مانځل راځي. خدای په یو قدم اجرونه ورکړي برکتونه خوشحالي ورکړي. او خدای زموږ د زړه حاجتونه او مقاصد پوره کړي. آخر وخت کې خدای ایمان نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک. وارث خان حاجی صاحب ری بیمار دی. الله دې شفا ورکړي. الله دې شفا ورکړي. خیر ختم خیر دیکھا درود شریف تو کوئی سو ذکر کئی سو سبحان اللہ وی لازم ملزوم مگنے او نور کولش او دی عمری لڑکی کی رب العالمین دی بود. اللہ دی ٹول بود دی. اللہ دی بود دی. نیم کول کی بچی بیمار دی. اللہ دی والا شفا ورکی. اللہ دی والا روح صحت ورکی. کاروبار دی ملہ ورکی.